بسم الله الرحمن الرحيم طول قدر مند ملمنوتا پا ترون شادی حال تے مرگر کے ہرکلے او گرانو کتن کو جمشید روبی او زمانگ دا محترم ملما عدنان لالخا دیر پدرناوی سلامونا قبول کئی گرانو کتن کو دا کلچر ٹورزم اتھارٹی او دا خیبر ٹیلیویژن دا یو جائنٹ وینچر دے چنن منگا پدیر کیو او د دې ځنا پوره دنیا کې تاسو ته د ډیسټریکټ دیر خلګانی د لوور او د اپر دیر امپورټنس او د سر سره د دې سین په غړ باندې چې کوم خلق یا کوم قوم یا کوم فیملیز آباد دي د دې ځای او تاریخ ته او خیبر ټلویزیون ګرانو کتونکو د ډومبنه ورځې نام هم دغه تاریخ تاسو به مخ راولي چې زمونږ استادو چې کوم ریچ کلچر دی چې زمونږ کوم خواږه روایت دی زمونږ چې کومي طور طریقې دی او په دنیا کې هغه مشهور دی او په هغه باندې دنیا نظر دی چې هغه تاسو مخ مخ راولو د کلچر اینڈ ټوریزم اتھارټي د ډایریکټر جنرال ډیر محترم بختیار خان د غي خیبر ټلویزیون سره مرسته د ډومبن رزینا په دې حواله باندې قائم ده چې د کلچر اینڈ ټوریزم اتھارټي د داسې ځایونو کوم ځای کې سیلګری ده چې کوم ځای ټوریزم دی د هغې پروموشن یا هغه مخې ته راولي او دې سره سره ګرانو کتونکو د خیبر ټلویزیون هم اگزیکټلی دا اسائنمنټ دی چې هغه داسې ځایونه یا د حکومت دا ښې خبرې دا ټولې دنیا ته رسوي دا ستاسو حق دی چې ستاسو په مخونو دی رڼاګانې ستاسو د امن او ترقۍ او خوشحالۍ سره مخ یی او د دین علاوه ګرانو کتونکو د ټولنه بنیادی او اهم خبره دا ده چې هر کس د دې خاورې او د دې ځای دپاره خپل کنټریبیوشن وکړي زه نن دلته کې چې ولاړم نو ما سره د دې ځای د دیر چې کوم ډسټرکټ پولیس آفیسر دی ډیر محترم طارق اقبال دا هغه مکمل مرسته دا هغې پوره پولیس سیکیورټی هغه ټول دلته رالیږلې ده زه چې رالم دلته کې زمونږ یو ډېر ښه پولیس افسر رضوان او د هغې ملګرو زمونږ استقبال وکړو یقیناً تاسو چې راتلئ دننه حال ته هم راتلئ نو ستاسو به ډېر خیال ساتلی چې تاسو په مینه باندې راشئ یو دلته کینئ زه نن د پدیر کې دلته کې ان پرټیکولر د دا ځای د شاعرانو صاحبانو دا ځای د ادیبانو دا ځای د لیکوالو ډېر زیات ممنون یم او زمونږ پوره ټیم د فهمید د دې نه علاوه زمونږ انجینئرز زمونږ کیمرامین زمونږ سیټ ډیزاینرز د ټولو دا یو هڅه وه چې څنګه مونږ په ټی وی کې یا نشترحال کې ماحول جوړو هغه ماحول مونږ دلته کوشش دا کړی دی چې هغه مونږ تاسو له جوړو بیا دلته کې زمونږ چې کوم مین سپانسر دی جے جے پوشاک د جے جے پوشاک او د جے جے پوشاک د هغې د مشر ادریس ستاسو ډیره مننه چې تاسو مونږ سره کلک ولاړی ګیرانا د ګیرانا چې څومره پروډکټس دي کاغه سرکه ده کاغه تیل دي کاغه ګلیسرین دي او کاغه آیل دي زه د ګیرانا او د ګیرانا د اونر د نور الحق ډیره مننه ډیره شکریا تاسو مونږ سره کلک ولاړی د دې نه علاوه ګرانو کتونکو دا مخامخ چې سم تاسو ګوري دا ټول هغه سیزونه دي چې دا مخامخ راځي مونږ غواړو دا چې ستاسو زمونږ بزنس او دا سیزونه دلته مضبوطي چې کله بزنس او دا سیزونه مضبوطي نو دا د یو ملک د ترقۍ او د خوشحالۍ کار دی اوس هر سړی وایي چې دا خو زما کار نه دی دا خو زما کار نه دی نو جمشید به ویلی وي چې زما څه کار دی چې دیر ته څلور ګنټې روانې خو بس کور په آرام کینو بس بار روزه نشترال کې تیار نه وړی د درس به ورکو خو دا کار نه کوو دا زمونږ ذمواریم ده او لږ ورته چونکې مونږ داسې ایج کیو لږ هغه خبره دی مشره مشره خواله راغلی یو نو مونږ پسې کشران ډیر ګوري داسې ینګسټر دا مونږ ملګری د هغې زوی دی نو ما وی ته راشه دلته کې ودرېږه چې دا یو نمایندګي ده نو په دې باندې مونږ غواړو چې هر سړی خپله حصه واچوي او دا صرف د دیر خلکو ته زه نه وایم تاسو ته پته را د خیبر ټلویزیون دا اسائنمنټ دی خیبر خیبر نیوز کے ټو او خیبر میډل ایسټ څلور واړه چینل او سره اخبار اخبار خیبر هغه په ټوله دنیا کې خلک ګوري هم لوستل هم شي او خلک د دې ټلویزیون نه یو فائدہ ملی
هغه د خپل علاقو پتم لګي نو هر سړی کې لګلې سوا چی کنه نو بس چلے کہ گلشن کا کاروبار چلے چ خبر روانی نو کار نہ با تختونا ډیره مهربانی او دا وخت زمونگا چکم سپانسر دی هغه سپانسر مونږ سره ډیر محنت کوي زمونگا مارکیټینګ ټیم دی پای کې سجاد ای کې صابر ای کې مختار ستاسو دلته کې خصوصا ذکر کوم چې مختار دا پیرا ډیر زیات محنت کړی دی او د خلک مخکې راوستل دا زمونږ د مارکیټینګ افسران دی او ماشاءالله رضا شپه تاسو له خدمت کوي نو دای سره کلک تړون ساتي رازو جی زمونږ د نن نزی چې کوم سپانسر دی دا غي وینا ستاسو لپاره اول دی محترم جے جے پوشاک محترم جے جے پوشاک سحر تاری کرتی ہے پوشاک تیری کنال لوڈ بٹخیلا او د جے جے پوشاک د دې ډیر مننه ادریس تاسو مننه هم تاسو سره فیملی مننه تھینک یو ویری مچ سہارا مال دولہا ہم سجائیں گے دولہا ہم سجائیں گے پروجیکٹ آف سلمان گروپ کنال لوڈ بٹخیلا بے سہاروں کا سہارا سہارا مال کی آمدنی کا 1.25% حصہ بے سہارا لوگوں پر خرچ کیا جاتا ہے دا ڈیر لوی خبر دا مطلب دار ہے چپ 100 روپے کی 1.25 دا ضرور روزے دا ٹھیک ٹھاک اماؤنٹ جوڑی گی زمنگ بیا بل چکم سپانسر دے ماشاء اللہ دا خیبر سرکلک تڑون دے منگ مت گزارش کرے چمنگ سرکلک الاڑے منگ تخت تمام آگا دے گھرانا سرسو آئل گھرانا سرسو آئل حق برادرز پرائیویٹ لمیٹڈ ندی چکم مین انگریڈینٹس دی آگا دا لاچی گلیسرین سرکہ او د دین علاوه د شرشمو تیل سرسو کا تیل په دې وجه باندې دی وی چې ګرانا اب هر گھر کی ضرورت ہے ګرانا ګرانا سرسو آئل سو تھینک یو نور الحق ډیر مننه ډیر شکریا دې سره سره تړون شادی حال کمزه کې تاسو ناشې تړون شادی حال جانوانان اینڈ تیمرګرا ہمارے فوڈز اور لوکیشن دیر کی خوبصورتی ہے دو دا لقد جالوانان ٹھیک سو جی کنا نو دا دی دیر خوبصورتی سے کدا چخوا کدا تا سو گوری پنچ کوڑا چکم دے پنچ کوڑا دا دی ماشاء اللہ دا چونکہ اپر دیر نا چترال نا دا سی راضی دا نا مشہور زیادی نا دا دی پا غاڑا باندی کچاری تا سو راشی یا دا حال دا دی لوکیشن نو ریلی اٹس اے بیوٹی نو عرض ہے کم پاکستان کی یا پاکستان نا باہر کسیلا راتل واڑی اندل تراشی وایا سوات موٹر وے ہو مات خری دا دیر چکم دن اسلام آباد نا میکسیمم درے گھنٹے دا اگر جو پیخور نہ منگا آلموسٹ درے گھنٹے کرو رسی دنوں دا تقریباً یو زے جوڑی گی سو تھینک یو ویری مچ دا تڑون شادی حال جالوانان اینڈ تیمر گرا ہمارے ہاں فوڈز اور لوکیشن دا خوراک ہم خزائے دے لوکیشن ہم خدے اور دین علاوہ زبردست ہم زد سہیل اور دا غی دا فیملی دا مرگورٹی زیاد من نکوم شما کوکنگ آئل اینڈ گھی شما کوکنگ آئل اینڈ گھی بولیں دل کی بولیاں تاسو ته پتہ شمه د ډې ونه منګه سردا ایسوسییټډ انډستریز نو شیرا دا غي ډیر زیات مننه کوم چې شمه منګه سردا ثانک یو ویری مچ شمه ان شاید اقبال مننه دې سر برازو جی انګلیش ایجوکیشن اکیډمی اینڈ گرلز کالج مدینہ آباد تلاش 2023 کے لیے مخصوص نشستوں پر داخلے جاری ہیں تلاش میں بہترین تعلیم و تربیت کا بہترین اور رزلٹ کا منفرد ادارہ انگلش ایجوکیشن اکیڈمی اینڈ گرلس کالج مدینہ آباد تلاش آگے نپس احمد شال اسلام پوری شال پشمینہ شال اور لیڈیز کی گرمیوں اور سردیوں کی بہترین شال برانچ جے جے پوشاک کینال لوڈ بٹخیلہ برانچ نمبر 2 شایان فینسی کلاتھ ڈگئی مارکیٹس خاکوٹ دا ہم ددی دویم پروڈکٹ تے احمد شال دو تستا پتر اسلام پوری شال چکم دیا پورے دنیا کی مشہور دی سو نمبر 1 از جے جے پوشاک کے نام لوٹ بٹخیلہ نمبر 2 از شایان فینسی کلاتھ ڈگئی مارکیٹس خاکوٹ ٹرسٹڈ فوڈ یہی ہے دلوں میں اترنے کا راز آپ کی زندگی سے جڑا ہوا احساس برا ذائقہ ٹرسٹڈ فوڈ جے جے کچن ماسٹر کچن ہے کچن سے جڑا ہوا ہر سامان موجود ہے جے جے کچن ماسٹر کے نال لوڈ برخیلا ریئلی کچن ماسٹر مین کچن کی جو سمرا سیزو نے پکاری گی چاکوان چڑے سمسے ہاں ٹھیک ہے نا یہ ساری ہاں پلیٹونا گلاسونا پتیلی لٹولی مطلب کچن کے ملاوی گی ٹھیک سو جی سو تھینک یو ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ جے جے کچن ماسٹر کچن سے جڑا ہوا ہر سامان بغیر روبی کے ہمارے یہاں دستیاب ہے خجی نیکسٹ بیابو سرازو جی ڈو ایجوکیشن سسٹم تیمر گرہ میں طلبہ اور طالبات کے لیے بہترین اور معیاری تعلیم دی جاتی ہے ڈو ایجوکیشن تیمر گرہ میں اعلیٰ تعلیم کا واحد ادارہ ڈو ایجوکیشن سسٹم
Power Star Fan, Inverter Solar Fan, Khawar Electric Industries, GT Road, Gujarat. لما خامخ براتری ہم گجرات والوں کے بہت زیادہ ممنون مشکور ہے کہ جو اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں اور خیبر شو میں ہمارے لیے بہترین قسم کے اے سی ڈی سی انورٹڈ سیلنگ فین جو ہیں وہ بجماتے ہیں سٹار فین سو تھینک یو ویری مچ فار پاور سٹار پنکھی اور انورٹر اینڈ تھینک یو ویری مچ خبر الیکٹرک انڈسٹریز جی ٹی روڈ گجرات دیر پبلک اسکول 2021 مالاکنڈ بورڈ میں دوسری اور چوتھی پوزیشن کلاسز نرسری سے میٹرک تک داخلے جاری ہیں یاد رکھیے گا دیر پبلک اسکول فن لینڈ فیملی پارک آپ کے شہر تمرگرہ میں پہلی مرتبہ عوام کے لیے میوزیم و شان تفریح گاہ فن لینڈ فیملی پارک زوال بابا تمرگرہ ما تخریم دا مخامخ چکم پارک تک نا جھولے چپکے گاٹا لگے دلے دا ہاں جی حاجی آباد ماشاء اللہ چلے حاجی آباد زوار بابا تمرگرہ فن لینڈ فیملی پارک واقعی چتا سوراشی ادل تک کی علاقے تراشی نو پارک تو چکر لگ ہوئی اگے نہ پس ادیب راڈو واچ منڈا ملک فضل رحیم موسیٰ خیل سو راڈو واچ منڈا ملک فضل رحیم موسیٰ خیل ڈیرا مننا تھینک یو ویزڈم ہاؤس پبلک ہائی اسکول اینڈ کالج جیل چوک تمرگرہ طلبا اور طالبات کے لیے کلاسز اور پلے گروپ میں دہم تک داخلے جاری لسم پورے داخلی شروع دیا ساتھ ہی ویزڈم ہاؤس پبلک ہائی اسکول اینڈ کالج جیل چوک تمرگرہ الفلا سیلنگ اینڈ وال پینل جالوان بٹخیلہ الفلا انڈسٹریز چرسدا دیم ڈیر زیاد الفلا مشکوری ہو دئی سٹارٹ کیو موٹر سائیکل مرا لے گلے وغم منگا دا الفلا دا طرف نہ ور کڑے اسم ماشاء اللہ دی ڈیر زیاد کنٹریبیوشن کی خیبر شو کے خیبر ٹیلی ویژن سرا سو الفلا سیلنگ اینڈ وال پینل جالوانان بٹخیلہ الفلا انڈسٹری چار سدا سو ڈیرا مہربانی تھینک یو ویری مچ نیکسٹ بجیرا شو دا زمنگا سجاد خان چکم نے ماشاء اللہ گٹ محنت کی نمبر ون اسٹینڈرڈ فٹ ویئر تو پتر سپلائی چکم دی ہر قسم سپلائی چکم دی فٹ ویئر آپ کی شخصیت کو نکھارے آپ کی شخصیت کو نکھارے ہر قسم معیاری اور دید زیب پشاوری چپل کا وسیع اسٹور ہائی کرم کٹ پیس اور جٹ کے کپڑے سے بنی ہوئی تمام ورائٹی سمیت کپتان چپل بھی دستیاب ہے عید کے لیے خصوصی رعایت مین برانچ کافی شاپ بازار برانچ نمبر ٹو شکیل پلازا بالمکامل اسلامیہ کالج یونیورسٹی روڈ پہ خبر یعنی لبے لباب دادے عمران خان سے لمنگا اعلیٰ سپلائی جوڑو زکاوت ہوئی کپتان چپل صحیح ہے ٹھیک سو جی سو آپ کی شخصیت کو نکھارے اسٹینڈرڈ فٹ ویئر ڈیرا مہربانی آگے نا پس کوالٹی کوچنگ اکیڈمی این ایم ڈی کیٹ اور ایٹا ریپیٹرز اینڈ فریش کلاسز میں داخلے جاری ہے سلور قسم کورسز دی اول دے فریش کلاسز بیا دے ریپیٹرز یعنی کہ سوک فیل شیوی اور بیا امتحان اور کل گاڑی یا پاتے شیوی اور بیا امتحان کر گئے سو 2000 کال ریپیٹرز سمیت ایٹا اور این ایم ڈی کیٹ میں داخلے جاری ہیں کوالٹی کوچنگ اکیڈمی خیبر پختونخوا میں ہر سال ٹاپ پوزیشن لینے والا مستند ادارہ بالمقابل اسلامیہ کالج گیٹ نمبر 2 یونیورسٹی روڈ پہ خبر جمال ٹریڈرز مین بازار بٹخیلہ جمال خان جمال دا جمال رنگونا جمال خان داد مخامخ ناست ماشاء اللہ دا ددی علاقی او زبردست شاعر دے او دی سرما جب کڑے دا چھے انشاء اللہ تعالیٰ لاسٹ ٹائم دارا گلے ہو دیر خستہ پورا دا شاعران کل کل اللہ تعالیٰ پیدا کی جمال دا چھے ویل ڈن ددی گورا دا سے خلق پکار انویسٹر مراشی او دا شاعری کول دا چر پلر نکو دوتر ہونے دے خدا رے چھے دیو بہترین کتاب ہم دے سو جمال ٹریڈرز مین بازار بٹخیلہ جمال خان جمال دا جمال رنگونا چک شو دار دی کتاب دے سو تھینک یو ویری مچ جمال ڈیرا مننا زمنگا نیکسٹ سپانسر دے ستاسو ٹور دا پارا مردان سموسا پکوڑا برگر اینڈ شورما فروش برانچ نمبر 1 گرگوری چوک تمرگرہ برانچ نمبر 2 شہید چوک تمرگرہ دا اعلیٰ نسل دا سموسو پکوڑو برگرو او دا دین علاوہ دا شورمی دا پارا تشریف روڑی برانچ نمبر 1 گرگوری چوک تمرگرہ او برانچ نمبر 2 شہید چوک تمرگرہ ٹھیک سو جی ڈیرا مہربانی سبحان ٹریڈرز ہمارے ہاں ہر قسم کے بیبی سائیکل جولا واکر چارجنگ گاڑی وغیرہ ہول سیل پر دستیاب ہے جالوانان بٹ خیلہ یاد ساتئی سبحان ٹریڈرز ہر قسمہ دماشمان و سائیکلی دینا علاوہ جولی واکر آو چارجنگ آو وڑے وڑے موٹر چسو چولور کی بلکی منڈا منڈا گرزی ٹھیک سو جی سو
جالوانن چوک بٹخیلہ سبحان ٹیڈی ریاست گل برادرز جنرل سٹور ماشاءاللہ وی سرو ان بیسٹ کوالٹی مین بازار بٹخیلہ وی سرو دی بیسٹ کوالٹی مین بازار بٹخیلہ گل برادر جنرل سٹور دا ہر قسم سامان دے پارا تشریف روڑی دبئی فرنیچر اینڈ کارپیٹ شو روم ڈیرا مہربانی دبئی فرنیچر دا ڈے ون نا خیبر شو سر دی ڈیرا مننا دبئی فرنیچر اینڈ کارپیٹ شو روم خوشیوں کے رنگ دبئی کے سنگ زیب سٹی سینٹر تیمر گرا دبئی فرنیچر اینڈ کارپیٹ شو روم او داغین علاوہ گرانو کتن کو ا ویری وارم ویلکم ٹو اس سعودیا واشنگ پاؤڈر ڈبل میجک پاور ایکشن کیمل برانڈ الحسین سوپ انڈسٹریز کاٹلنگ مردان الحسین سوپ کاٹلنگ مردان تزت پتی حوالہ باندھی او اس سعودیا واشنگ پاؤڈر دی جوڑول تزت پتی حوالہ باندھی او حزل سلوٹ کوم و شکریہ دا کوم چیو خدا منگ کل 2013 کے خیبر شو شروع کڑے ہوا نو اس سعودیا واشنگ پاؤڈر او الحسین سوپ دا منگ سرو بلا نمونے رلی گلیو او اس ماشاء اللہ دی چکم دے زمنگا دا خیبر ٹیلی ویژن چکما مین اینکر دا ہوسٹ دا او دا غی پشا باند دی لو کنٹریبیوشن دے محترمہ مینا شمس دا غی ماشاء اللہ دا ناو شی از دا برانڈ امبیسڈر نو دا سعودیا واشنگ پاؤڈر اینڈ ڈبل میجک پاور ایکشن کیمل برانڈ الحسین سوپ انڈسٹریز کاٹلنگ دیتا سو پر مشین را لے گلے دے او دا محترمہ مینا شمس خشتہ ہون تاکی تصویر پا غی ماندی لگی دلی دا پا دی وجہ باندی ری ماشاء اللہ گول دا شاٹستان برینڈ تتا سو مخ کی را ولی را ولی را ولی دا با زیات استا سو غب زیات سیلنگ چ کی میگن اگر ډیر زیات چی کړه دا سه خلق دا غی پشا باندې راشي سید جی ته زمنګا ګرانا ګرانا دا تاسو سپانسر کای وی وی آی پی وی وی آی پی دا نه مونږ دی او دا تاسو لمنګا ډیر په دغه باندې درکو په اسانو باندې درکو دا چش پیلو سوال لګلا سوچت کی راشه بچي یو دوه ګرانی راول جی بس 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 لا سوچت کی دل تو چش پیلی والی تو میں قابلہ کو اس پہ رش کم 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 رش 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 نور کی نہیں نور کی نہیں رش یو یو دن دینا رشی شابش دکینا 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 ترش یو دو دی غاڑی رش رش شابش کم رش بل موبائل والا موبائل والا رش شاباش کمال ہے اوکے ادھرے گا ادھرے گا دا وقت گرانا دا مقابلہ دا شاباش چچا دا ٹول نہ بہترین شپیلے ہوگا کو پیسہ لے بتا سکے بھائی خا اور گئے کہنا دیکھو ہی کہنا جدا سے ہاں ہاں ٹول بکول کہنا سم وہ بلو یہ پتہ ہو لگی ہاں جی پہلوان نمبر ایک بس نور زور میں نہیں ہاں نور زور ہونی تک بس یہ سٹائل کی کہ مختلف سٹائل کی ہوگی شاباش اتا سے جواب پر کوڑے سے شپیلی کے مخیر دے شاباش گوڈ مالک کڑے دے یار خان ماشاء اللہ ہاں جی نیکسٹ ہاں جی پہلوان نمبر دو مل کی سے چا خبر ہوگا آپ اگر نہ کہ اٹھی کھا چا خبر ہو کر کہنا ٹھیک شو بسم اللہ پہلوان نمبر تین ماں تبھی کچا خبر ہوگا پکار خدا رہے چیزوں سے ناک آؤٹ دیکھم خدا یہ چانس بولے اور کو پلیز گرانا پہلوان نمبر تین گرانا
پلوان نمبر 4 ٹھیک ہے گرانا پلوان نمبر 1 2 3 4 5 شاباش چسو کوئی زمونگا پالوان نمبر 1 ٹھیکو دس جت کا چسو کوئی دے ٹھیکو ٹھیک ہے ادھرے گا چسو کوئی پالوان نمبر 2 ٹھیکو چسو کوئی پالوان نمبر 3 ٹھیک دے سو کوئی پہلوان نمبر 4 لو سکتا پہلوان نمبر 5 راشن اولک سیف راشن تا خوچے تصم جرمانکو ماشاءاللہ ڈیر ڈیر اللہ سنو پرکا داوالی جی دیکھے ماشاءاللہ ہو رہے خان اولک تینکیو دیر مننا شابش شابا تا خو ڈیزلو انجنے جوار کئی گرانا شابش تینکیو نور اولک زندہ بات تشریف کی دی تراشم تا دینا دا مخام اخروالا دیر پبلک سکول تی مرگرہ ماشاءاللہ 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 دا والا سب آیا ساتھے دا والا والا ویزڈم ہاؤس پبلک ہائی سکول اینڈ کالج تی مرگرہ دا والا تو خوب دی ویزڈم کے لکھ سبق ہوایا دا ویزڈم نلی دا با دی انگریزے کی عقل تو ہوئی نو تا سبق ہوایا منا تا وزگل شاہ بھائی دیلہ دیلہ سنو پلکا جی دا وقت زمنگا میوزیکل سیگمنٹ تے دا موسیقی مرحلہ دا منگا دا پارا سپانسر کئی گرانا گرانا اب ہر گھر کی ضرورت گرانا سرسو آئل حق برادرز اینڈ کمپنی بٹخیلا ڈسٹرکٹ مالاکنڈ خیبر پختونخوا پاکستان ایم ڈی نور الحق 0310-0312-9070560 گرانا دے مختلف برینڈز سرسو کا آئل لاچی دین علاوہ سرکہ گلیسرین اور نور پروڈکٹس تو منگا ماشاءاللہ اس پورا پاکستان کے دے ڈسٹریبیوشن روان دے نو گرانا سرخپل تعلق کو جاری ساتھی گرانا اب ہر گھر کی ضرورت دا وقت دا سواد دا علاقے چونکہ منگا تے مرگر دیر کیو دے دا علاقے منگا دا یو فنکار را گوختے رہو ماشاءاللہ دے کانٹریبیوشن دے نوستاسو درون استقبال تشریف روڑی مسکان فیاض مسکان فیاض تو محترمہ مل بنوی دو گرانا گرانا تست پترا گرانا گرانا ارگر کی ضرورت یو خو اگئی تست پر چکم دے دا یو خڈ ٹک ٹاک وی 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 آئی پی گفٹ والے گلے یو خو ودا والی دا یو شو ٹھیک شو نمبر 2 تسولا دا جے جے پوشاک والا دے کے د شپړ زرو روپو یو سیټ را لګل دي د سوره شپړ زرو روپو یو سوټ را لګل دي دا دویم وړ دی بل لاس کې نیسه دا دوه شو لکسمبورګ نمبر 3 دا ونی سجی پاور سٹار فین دا ولی پاور سٹار فین ګجرات ثانک یو ویری مچ پاور سٹار فین ګجرات ثانک یو ویری مچ دا ولی فیملی دا نمبر ہے بس بچی ادھرے گا شاہ بچی ادھرے گا
فریم کے سبق نو مو ہے سیون کے سیون کے سبق کو او دلتا کم سے منڈا میں کلی منڈا دا دچلال پر دیکھو ابا جوڑتا خاص منڈا او بدیلا را دکنا جندول اوکے مخی خا او دا سوک درتا وی کور کے مور پلار ماما روچ سبق ہے مور مور دتا وی امور دے خولا سبق ویلے دی نہیں دے ویلے اگر یاد ساتھی خا پرٹیکولری ما شومان لڑو مانے خام خا سبق ہوئی خورا ہر حالت کی ہوئی چھ ہر سم کی گنا لڑو مانے سبق ہوئی تھینک یو ویری مچ تلاش انگلش ایجوکیشن اکیڈمی اینڈ گرلز بٹ تے مر کر ڈیرا مہربانی کینا کینا ادری خان ہاں جی تے کم دے خیر میا کلی منڈا جندل خاص میا کلی منڈا جندل خاص اس پر علی یوزل بیا ہوئے پزورا میا کلی منڈا جندل خاص نو سبق ویلے ذکر داسی دولسم دکڑے ماشاءاللہ دتا تی مرگر کے سبق جی چا بدرتا وی سبق کوئی بہ ہم تو سکوری خلق دا گرا خیر چا بدرتا وی سبق کوئی دا رور میرا وانی ویلی رور در باندې ویلی کشر کا مشر کشر کشر دے جانا او زندہ باد ویل ڈن ماشاءاللہ فن لینڈ فیملی پارک فن لینڈ اپ کے شہر تے مرگر میں پہلی مرتبہ عوام کے لیے عظیم الشان تفریح اسکولز اینڈ کالج کے لیے 30% ڈسکاؤنٹ جس میں بہترین سیکیورٹی بہترین ریسٹورینٹ بہترین جھولے پر فضا ماحول ویری ویل ڈن فن لینڈ فیملی پارک زوال بابا تیمر گرا دیر لوئر دیر ماشاء اللہ ڈیرا مہربانی کینا تو اس کے شابش ماشاء بی بی ادھرے گا ہاں بی بی شابش تو سب ویلواڑے تو ہمش رہے ماشاء اللہ منگا پروگرام دا خیبر ٹی وی تو گوری تاسے گور لگ داسی ګور سره ستاسو پروګرامونه ډیر ښه دي خلکو سره زلونه خوشاله شي خپه خبر ټی پروګرام ته ولې جوړ یار ولې خپه ډیر او خدای په کده نه برګر راوړ یار ا برګر شور می پکوړی ولا څه دي خا کر ته له سات مچړه ته له برکو خا نو دلته کې زنانه او ایجوکیشن تعلیم خدي بیبي ډیر زیات خا ده ماشاءالله بس ډیر مزه بخپل ام ټیچینګ کوم سره تره ته دوی ته دي زنانه او تسوی لغړې دلته مونږه ماشاءالله تړون شادي حالت مرګره کې ولړ یو ها د داسې فیملی ستاسو نه نوتا خصوصا خويند لونه تاسو ول وړي سر زه هوی ته دا ویل غواړم چې خپل ایجوکیشن جاری وساتي او په ژوند کې هر څنګه وخت په انسان راځي چې په خپل ځان ساتل شي خپل بچي ساتل شي او چاته محتاج نه شي یو الکه سلطان خو دی ویری ګوډ ویری ویل ډن شاباش او دته کې نارینه چې کوم دي ډیر څه تا خو نه کوي لکه مطلب چې خپل لونه یا ماشومان نه پریدي سبق ته ماشاءالله ټول خلک خی ایجوکیټډ ته په خپل نونو باندې سبقونه وای خو اندو باندې دا ولجی جې جې پوشاک جې جې پوشاک کنا لوډ بټخلا جې جې پوشاک 0932411455 دا جې جې پوشاک دګی دګی بهترین هره کم اس کم دی اتل زر سوټ دی ها دی ولې جاړي یار یک لونا روبي زره موجه بجوا دې اس بچو کو شاباش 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 دبئی فرنیچر اینڈ کارپٹ شامی روم دبئی دبئی علی سواتی اینڈ فرمان دبئی فرنیچر اینڈ کارپٹ شو روم دا والے بچی بس نہیں اس کو چپ شکن ہے یار اب تو چپ ہو جا رکھا یہ چھوٹا دبئی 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 فرنیچر اینڈ کارپٹ شو روم دا والے بس نہیں اس چپ وعلیکم السلام ماشاء اللہ سب کے سبق ہوئے بی ایس کو بی ایس کے دیکھو بیچلر آف سائنس از ویری گڈ ماشاء اللہ اب بی ایس کے کم سبجیکٹ سے دی اردو بی ایس اردو بی ایس اردو بولے بی ایس اردو لکھے بی ایس انگلش پہ دیکھ ہو بی ایس کمپیوٹر سائنس پہ دیکھ ہو بی ایس اکنامکس پہ دیکھ ہو نو دلتا انگلش تو پڑھ رہا لو خو نو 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 دلتا کہ بہتر سے بی ایس اردو میں لو یس اردو چ بی ایس او کے سب جوڑ سے انشاءاللہ لیکچرر لیکچرر انشاءاللہ تعالی ویری گڈ او چادر باندې ځا سبق ویل دي رور می دي ټول سبق را باندې رور وای ټول خرچا دا یس سر ویری گڈ ضرور ته سبق وای ټول سبق دی وای دا بل رور می په دغه مو وای په دی هم په دی رور باندې یار ویری گڈ منم نه مړه ویل ډن یار زنده باد شاو دا ګور پته لګی کنه سبق وای پوښه دا به تو ګوري کال دوا دری پینځه پس پوښ کنه دا به تو ګوري دا به لوی لوی دا به زه ته یا چیزی خان دا والا او ته یونیورسيټي ته بس جې جې پوشاک کې زرا زت کمال وای ویل ان شبش دا ته خور دا دی خو شرش اورې سم کې سم 6 کې 6 کې دا
بس جوړي ډاکټر دا ولا لکه ستاره مطلب شه ده جي جي پوشاک جي جي کچن ماسٹر دي دا ولا لکه پیاز ٹھیک شو پیاز ٹماٹر بینډای الوغان توره ها بس رالو رالو را را حاجی سلام علي ځه مشهور زینو لګما ته وای ته شاباش تمار ګره او سی پنچ کوڑا بس سره شوې دورا خو ما ته را یا چو ما ته وګوره چې زدا سی شروع شه ما بټخيله چکدرا بیا بټ تمار ګره بیا پنچ کوڑا بیا د شور شه منډا بیا زوال بابا یا مخامخ فیملی پارک مې چلک بر لړش مغه سیل کم زده غر د پسه الک بر شې دې الک سبروکا سکای لین چلو دا ول احمد شال اسلام پورا کې بهترین شال اسلام پورا شال پشمینا شال لیڈیز کې هر قسم سردیوں اور گرمیوں کے لیے جے جے پوشاک کے نال لوڈ بٹخلا اور شایان بنسکلات ڈگئی مارکیٹ کے ضرورا مطلب دا چې کاروبار کو په لاہور کې ما پخپله تقریبا په 2005 کې تلما او د اوسه پورې تلما نو زه پخپله قابل ما او د ډیره مجبورې د لاسه تلې ما نو ډېر مې سوخ کړې و ډېر مې سوخ کړې مو لږ کور کې مې خویندې دي په دې مطلب مکمل سبق و هم نو دیو ته زه مطلب پلار مې دی رونه مې دی هغه مطلب ډېر څه وې دا چې لږه چې ته مو هي و هي چې څونه و هي زه دې مو غوښتم درته دا زمم دا دا مسله ټول کورونه کې وا د چا پلار سخشي چا ماما سخشي د پلار چا رور سخشي د ما مشر ورو هغه وی چې خبردار کوم دی چې چا سبق یې مونږ سره خور وا مونږ وړو وړو په مو یری دو تاسو په شان دا زمونږ وړو سوخ کړو نو ما د ټول نه بهترین کوالټی اډوکیشن په خپل لور باندې وکړم ډاکټر اکړه ابیا مې زوی مو په ډاکټر بچی خو ملا بل حل وړ دي ان شاء الله بغیب هم واما او ما خو ته وی چې مجبورې نه ډیر دي سی ته با پاسي اړه مختار صاحب دا والے جی سہارا مال پروجیکٹ اف سلمان گروپ سہارا مال کین ناٹ لوڈ شاکر اے خان پلازا بٹخیلا دے دے فیملی سره کیسه ختم بیا راځم بیا راځم او درګه مادام چې دې سره خبره ختمو دی بیا درګه هلته ګور ونی صدا مردان سموسا پکوڑا برگر اینڈ شورما جی فیروز شاباش ویری گڈ خدا کی ضرور تا خود رے گکن خان شاب دا سمخ شا شا بکوی ہا سیم کی نائن کی نائن کی ماشاءاللہ سب جڑی دس ڈاکٹر ڈاکٹر شوق دی ہاں شاباش ماشاءاللہ راکی جی دوالی جی گرانا گرانا سرسو آئل حق برادرز اینڈ کمپنی گرانا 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 کی نہیں گرانا تھینک یو ستاسو درون استقبال منگ سرا مرست کئی شما کوکنگ آئل خو شما کوکنگ آئل ان کی بولے دل کی بولیاں شما کوکنگ آئل لاؤ دے سرا سرا سہارا مال دولہ ہم سجائیں گے پروجیکٹ آف سلمان گروپ کینال روڈ بٹخیلا ستاسو ہم دا دے علاقے او سنگر دے سندرغاڑ دے اگر منگ سرا سو سو زلر آگل دے او ماشاء اللہ غل اللہ تعالیٰ آواز ہم ڈیر خبر کرے دیو پوئی گی جی سندر ست ہوئی سو سر سدرون استقبال تشریف روڑی سندر گاڑے لال بادشاہ شکریہ
سهرمال سهرمال ا پروجیکٹ اف سلمان گروپ دب دا والی دب واس کٹ بیسیکلی ډیر مزیدار ایٹ لیست دب دیا دی دا پروگرامونو کې چې زمونږ استاد کپڑے خوډره پکاري او دا والی جی جے جے پوشاک جے جے پوشاک ماشاءالله دی کې زبردست یو هغه دی ټیک شو ډیر مهرباني ډیر شکریا الله پمان تھینک یو الله پمان ډیر راسنو ډیر راسنو پکاري راځي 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 اوس څلور خبرې کوو ڈیرا مہربانی جی ڈیرا شکریہ تھینک یو ڈیرا مننا حاجی ادھر گئے حاجی صاحب سنگل لے تم کم خواہ گورے دس میں گورے نا دار تو دی علاقو کی دس پروگرام نہ کول اخی تس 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 نوم سے ماشاءاللہ علی محمد علی محمد صاحب دی علاقو کی دس پروگرام نہ کول دس اہمیت شتا ولی نا کریٹیو پروگرامز دی او اخلاقی پروگرامز پکار دی دا غیر اخلاقی ہونا دے مرحل خ پروگرام دے ماشاء اللہ ویری گڈ او یو دا خبر ہو کہ تاسو یو خو ٹھیک چھ ماشاء اللہ منگ باب امزول یو الگ بکی دشی اللہ مشران کا شران یو سنگو دا سی دش کا لمخ کی دا منگ دا وطن دا لاکی سنگ وی دا لگ بیکورڈ وی جی نن سبا خریب ایڈوانس ایڈوانس دا لاکی او دا چکم یوت ینگسٹر گور ماشاء اللہ زن ڈر خوش عالم ینگسٹر راغلے دی ڈیر مہذب اور ڈیر تمیز والا چچا سبق نہ دے ویلی یقین ہو کئی ال تک ہو منگ نہ دا کمیس نہ دری کمی سے مزن سر گاڑی کی خیچ سو گاڑی تخیجم دری کمی سے نہر نشلو لی ایجوکیٹڈ دی ایجوکیشن دی لور کے نن سبا اورس پورس ال امپرو کی گی ایڈوانس کی گی نو پتہ ہو جا دی کی لکشن چینج تھا دے خوشحال ہو باد اسی جی ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ دا والی تو سلو ہوں تک دادی احمد شال اسلام پورا کے بہترین شال دے کے کور والا دا پار انشاءاللہ تعالی استاس بس یو منٹ سٹینڈرڈ فوٹ دے کے الا قسم سپلائی جڑی مزیدار ہے تو ما خو خپل ڈیر خو خو ما جما دا بوٹان زاڑی دی خوزا تو پکے اگے نو دادی سٹینڈرڈ فوٹ ویئر 0333-9281-628 شکیل پلازا اپوزٹ اسلامیہ کالج یونیورسٹی روڈ پہ خبر ڈیرا مہربانی کور کے با ابیتا زما سلام ہوا ہے بچو ڈیرا مہربانی اللہ دے آباد لارا ڈیرا مہربانی ڈیرا ڈیرا سن پلکا جی اجی سے برا شلک دس پروگرام اثرات سی جی پتی علاقوں کے سڑے راشی سوات بٹخیلا تمرگرا دیر وس ہوٹول امن دے لگا او مطلب دارے چ خلق سیل لمرا رازی کالام تا بحرین تا دلتا کی برا دیر تا کنا لکوشے کم دے لکا خا من دے لگا کلا خو اللہ تعالی خ پیدا کڑے دا کنا او جی او دیر اللہ جنت تے لگا جنت تے با پاکستان کی دنیا کے خلق دا پروگرام گوری دا سل گوری اگے پکار تا سو دی پاکستان خلق تا بارنی خلق تا سوئی چل تا دی خلق راضی دی پرو دل تا کہ ہوجے خلق راضی چکر لا اسوات تم راضی دیر تم راضی کراچی کی زوما من خپل کاروبار مخ کے ناغا یو دکاندار نو موته تر چرتا کہ سوات تر غلے کنا نو چیر زو مری تر غلے مو سوات تر نیم راغلے نو مری کہ ہو بنیش ترے نو وای سوات ته بدل رو نو مطلب دا دے چې ډیر خامن دے ډیر خخ لگتے لگا هم د تی ملګری هم د سوات او دا ټول دیرو کنا تاسو په خپلم خیال لگا ول چې مخ کې قاضی صاحب نو هغه هم خام خا دغه خو تاسو خو دې پیل کې خا عمر وشو کنا نو بس خخ پروګرامونه پیش کوی قاضی صاحب هر چا الله تعالی خپل خپل غور کړی دی قاضی صاحب خپل سٹائل دی خپل مقام دی ماشاء اللہ ڈیر زیات ور سٹائل دی اور ڈیر کنٹریبیوشن دی دغه شن زمنګ یونزا لګ ډیر منګ م پکې بس هغه لګیا یو پکې اے نه نه باندې ډیر شکریا دا ولی جی صاحب تک شانیا تھینک یو ویری مچ دا کیسه کوا دا ولی جی ڈو ایجوکیشن سسٹم ا پلیس اف ہوپ دا د امیدونو رڼا او درنګانو ڈو ایجوکیشن سسٹم دا ولی جی تعلیم د پاره دی راکماله یو جی صاحب یو دا کمال واسکٹ تے خواہ کلتا زا ماشاء اللہ رازا راشا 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 ریا او کتے ادھر آو نا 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 راشا آگا آگا بیک باندے راشا بیک تو وقتی رہ گلے راشا مولانا نا نا دا دورا کسان شو یو دوا درے سلور پینزو او کرسے سورے دی دام پینزر یو دل شپک کسان پکار دی چلے جی تاسو گول درے گئی پدی مقابل پوئی یہی دا زمانگا پدی کی سپانسر دے سہارا مال بٹخیلا تاسو پتہ نا دا ہر قسمہ کور کے چا سمرم ضروریات زندگی
سهارا مال سهارا مال سهارا مال ٹھیک سو جی او یو سیکنڈ چے دس رقم دے دا سبحان ٹریڈرز سبحان ٹریڈرز سبحان دایا ساتئی دا میوزیکل چیریو سادا ہون تا مقابلہ کو ٹھیک سو چلے جی سبحان ٹریڈرز اینڈ سہارا مال 1 2 3 4 زخمی ہونے دی چلے جی سہارا مال اینڈ سبحان ٹریڈرز 1 2 3 4 ہاں جی چلے جی 1 2 3 4 ہاں جی چلے جی 1 2 3 4 ہاں جی سہارا مال اینڈ سبحان ٹریڈرز نہیں تو پر شبد جس ٹکٹ دیکھا جس ٹکٹ دیکھا پیخور نہ تیمر کرے تیمر کرے نہ پیخور تھا شاباش 1 2 3 4 ماشاء اللہ ویری ویل ڈن یار یو پیلو ہو گئی دے پارا شاہ بھائی شب شروڑا ویدر نمبر ٹو دے لگا سہارا مان پروجیکٹ آف شرمان گروپ کے نا لوڈ شاکر اے خان تازہ بٹخے دا والا خان تو خاصی میں نواز کٹو شوکی یار واچا والا جی دوالی جی سہارا مال پروجیکٹ سلمان گروپ کے نا لوڈ شاکر اے خان پلازا تھینک یو دا وقت دمنگا اسپانسر دی جے جے پوشاک آو دین علاوہ اس سعودیہ السعودیہ تو سپترا زمنگ دو ڈے ون ملگر دے السعودیہ واشنگ پاؤڈر اینڈ ڈبل میجک پاور ایکشن کیمل برانڈ الحسین سوپ انڈسٹریز کاٹلنگ مردان اگے دا مشین را لے گلے دے واشنگ مشین او زدیر جات پم مسکوری ما دو الحسین سوپ انڈسٹری کاٹلنگ مردان السعودیہ واشنگ پاؤڈر ڈبل میجک پاور ایکشن کیمل برانڈ داغی او داغی دو برانڈ امبیسیڈر محترمہ مینا شمس چی ماشاء اللہ یو کلک تڑون دے پکار دار چی دا اوشی نو استاسو درون استقبال دا السعودیہ واشنگ پاؤڈر او دا جے جے پوشاک سحر تاری کرتی ہے پوشاک تیری کینال لوڈ بٹخیلا سہارا مال دولہ ہم سجائیں گے پروجیکٹ آف شلمان گروپ کینال لوڈ بٹخیلا این ادریس خان تھینک یو ویری مچ بے سہارا کا سہارا سہارا مال کے مدنی کا 1.25% حصہ بے سہارا لوگوں پہ خرچ کیا جاتا ہے سو تھینک یو ویری مچ ڈیرا مننا دا وقت سا سدرون استقبال
سوات نبلا منگا ملمانی تا ماں گزارش کرو جی تشریف روڑی سو جے جے پوشاک ملمان رازی دیر دیر لسنو پڑکا کلسوم ودود Thank you, dear Manana, dear Shukriya, Khaj. Ji. Do. Tiku. MashaAllah, dear Ziyad. Dona Qatardana khalak raga de de. او ډیر مننه ادا کوم چې تاسو نن دلته راغلي زمونږ د پاره ډیر ډیر مننه تاسو به شانتي خلک چې موږ راځي نو موږ خوشحالي ګو چې زم دغه شو د پاره تاسو دونه راځي خپل ټیم او باسه ډیر پر ډیر ډیر مننه اذن ا دې خوارش په خېته په دې سوک دي دا سوک مخامخ وره دې خوارش سوري مخامخ وره دا په دې سوک دي دا مینا پی مینا سره خطا پروگرامونه هم کړی دي کنه او ډیر زیات ماشاءالله تکړه جینه ده کنه ده ډیر زیات سویټ او ډیر زیات تکړه ده څه دې مرګ لريم ده کنه بیا وته وایا وای چې پروگرام د تلو ما نو چې سعودیا ډبل اکشن پاور میجیک کیمل برانډ واشنگ پاوډر الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری کاٹلنگ ضلع مردان کے پی کے پاکستان 09375754444 وای جی هغه مشین چې کوم دی ماشاءالله د دې سپانسر کړو ټک شو کنه او مینا چې کوم دا د دې د برانډ د دې هغه د امبیسډر دا صحیح ده کنه جی جی چونکی د دې هغه سر کلک تړون دی نو دا به ته مینا هم یادې او خبر شو به هم ته یادې صحیح ده جی قربان نمبر 2 دا والی جی جے جے پوشاک جے جے پوشاک جے جے پوشاک کرٹسی مسٹر ادریس خان جے جے پوشاک کے نال لوڈ بٹخیلا دیکھو ٹک ٹاک یو کم از کم یو پنجل لزر روپو سوٹتے خواہ دے تالا را لے گلے دے یو برسم را گلی دی راڈو واچ منڈا بازار جندول راڈو واچ راڈو دم را گھٹا کڑا ہے یار دا بلاس کسی گا چاہی دا ہم والا یو دل منگا بلو میو شے دل درکو تمالا گرانا والے روڑا یو گرانا والا موالا روڑا بیا بدا گرانا والا خپای کنا سے چلو کو یار دا ہونی سا نو دا دے حق برادرز اینڈ کمپنی سرسو آئل ٹھیک سوچی کنا دا با ما طرف نا نبیلی لو لے گی چالا بولے گی نبیلا نبیلا تو ہویا و تا اچھی جمشید سیب تاسو ڈیر یاد دی اگر ما سر ڈیر ٹریول کردے دی سو تینکی ویری مچ دا والی جی ٹھیک سوا لویش شی تینکی ویری مچ دیر مننا او زدہ بس رو سی سو جی دا دیزے دا ملمنو دا تڑون شادی حال تیمر گرا دیر دا دیزے دا ملمنو دا دیزے دا پولیس ڈپارٹمنٹ دا دیزے صحافیانو دا دیزے شاعرانو دا ٹولو ڈیرا ڈیرا مننا ان شاء اللہ تعالیٰ کو جن دو بل ہفتے کی وبیت اور سر ملاقات کروں ایجاد غڑو خیبر شو زندہ باد خیبر ٹیلی ویژن زندہ باد پاکستان پائندہ باد